د اسوسییټډ پریس تر مخه د پندګان بیان جانکربي ویلي د یورپ په ختیځ کې د پوځي سرتیرو پر ځای کولو هدف د امریکا او اتحادیانو دفاعي پوزیشن مضبوطول دي. هغه ویلي دا پوځي سرتیری به یوکرین ته نه داخليږي. I want to be very clear about something. زه زنه شیان په ډاګه کول غواړم. د عسکرو د لیګل مستقل نه دي. دوی ځکه لیګل کیږي چې هلته موجود امنیتی حالات ته ځواب وایي. They are moves designed to respond to the current security environment. د دې وړاندې صدر جو بایدن هم دا خبره کړې و چې د روس د حمله د مخنیوي لپاره به امریکایي پوځیان په یوکرين کې نشي پر ځای کوله، خو امریکا به یوکرين ته د خپل دفاع لپاره وسلې ورکوي. د امریکا لخوا د پوځ د لیګلو اقدام په داسې وخت کې مخې ته راغلی چې د یوکرين په پولو د روس د پوځي سرتیرو پر ځای کولو په معاملې خبرې د ځن ښکار دي. ویل شوی په دغه معاملې په یورپ کې دا یره خوره شوې ده چې د روس صدر ولادیمیر پوتین په یوکرين د یرغل په خبره ټینګ ولاړ دی. په ختیځ یورپ کې د ناتو غړي اندېښنه لري چې کله هم د دوی نمبر راتلی شي. که څه هم روس ویلي چې د شخړې د شروع کولو اراده نه لري او سفارتي هڅو دوامدار ساتلو ته تیار دی. کیدای شي د یورپ ترنا د نور پوز حرکت هم وشي. د هوادونو خپل ترمنځ د عسکرو حرکت مونږ د پام نه شو ورزولې. مونږ د اضافي امریکایي عسکرو یورپ ته د لګلو امکان هم نشو ردولې. د امریکایي صدر د انتظامی او چارواکي د نوم نه خودلو په شرط د دفاعي اقداماتو په اړه خبره کړې ده. د کم چې په رسمي ډول تر اوسه پورې اعلان نه دی شوی. په وروستیو کې بایدن ویلي چې د دفاعي اتحادی په حیث به هغه غواړي چې په ختیځ یورپ کې د ناتو اتحادیانو ته د امریکې د ارادې باور ورکړی شي چې هغه د نورو سرتیرو لیږلو اراده لري. That Russia has been doing. Have they shown any signs of de-escalating at this point? No, they have not. نه دوی تر اوسه پورې د تاوتری خالی کومولو په اړه هیڅ هم نه دی کړی. ویل شوی پندګان نږدې 3000 سرتیری تیار کړی دي، کم چې با په ممکنه توګه په یورپ کې پر ځای کول شي. او چارواکو د خبرې ته اشاره کړې چې نورې پوځي دستې هم تیار کړې شوې دي. په یورپ کې د وړاندې نه د امریکا د 15000 نه تر 80000 پورې سرتیری په مستقله توګه پر ځای دي. شعیب زاده، وایس اف امریکا، دیوا، واشنگتن.